بسم الله الرحمن الرحيم شروع کوم پنوم د الله چې بخون کې مهربانه ده. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الارض وله الحمد في الاخره وهو الحكيم الخبير. سنا د هغه الله د پاره ده چه هغه د اسمانونو او د ځمکې د هر سیز مالک دی او په آخرت کې هم خاص دا هغه د پاره سنا ده. هغه د حکمتونو خاوند دی او د هر سنه خبر دی. يعلم ما يلج في الارض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو الرحيم الغفور. سچی پزمک کینه نوزی او سچی دزمکینه بهر راوزی او سچی د اسمان نه راکوزیږي او سچی اسمان ته ورخیږي. د هر سیزنا هغه خبر ده. هغه رحم کونکه او بهون کې ده. وقال الذين كفروا لا تأتين الساعة قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. انکار کون کی وای سو جدا چې قیامت په مونږ ناراضي ورته وایا زما دی پخپل عالم الغیب رب باندې قسم وی چې خامخا به در باندې راضي. داغنا د زری هم رسیز نه په اسمانونو کې پټ دی او نه په ځمکه کې، نه د زری نه لوی او نه د زری نه وړوکې. ټول هر څه په یو سرګند کتاب کې درج دی. ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة ورزق كريم. او دا قیامت با ذکر رازی چی اللہ بدل ورکڑی هاگا کسانو لا چی ایمانی راوڑے دے او نیک عملو نکوی. داغوی دا پارا بخانه دا او دا عزت روزی دا. والذین سعوا فی آیاتنا معاجزین اولئک لهم عذاب من رجز علیم. او کم خلقو چی زمونگا آیاتنو لا د شکست ورکولو زور لگولې دے داغوی د پاره بدترین قسم دردناک عذاب دے. ويرى الذين اوتوا العلم الذي انزل اليك من ربك هو الحق ويهدي الى صراط العزيز الحميد. اے نبی صلی الله علیه وسلم عالمان خلقتا خپت ادا چې کم سیس پتا باندې ستا د رب د طرف نه نازل کړي شوی دی هغه سراسر حق دی او د غالب او د ستایل شوی الله لار خي. وقال الذين كفروا هل ندلكم على رجل ينبئكم اذا مزقتم كل ممزق انكم لفي خلق جديد. کافران خلق توای آیا مونگ تاسو تا داسی سڑی اوخیو چی هغا تاسو لا خبر در کوی چی هر کلا ستاسو دا بدن زره خوره وره شوی وی نو دا نوی سر نبا بیارا پیدا کری شی. افترا علی اللہ کذبا ان به جنه بل الذین لا یؤمنون بالآخرت فی العذاب والضلال البعید. معلومه ندا چې دا سړی په الله پوری دروغ تړي او کلیونې شوی دی. نه بلکې کم خلک چې آخرت نه مني هغوی په عذاب کې مبتلا کیدونکي دي او هغوی سخت بیلاری شوی دي. افلم یرو الی ما بین ایدیهم وما خلفهم من السماء والارض إن نشأ نخسف بهم الأرض أو نسقط عليهم كسفا من السماء إن في ذلك لآية لكل عبد منيب. آیا دوی چرتا
هغه اسمان او زمکی ته ندی کتلی چې دوی د وړاندې او د رستونه راګیر کړی دی. کومونګه اوغاړو نو مونږ به دوی په زمکه کې خخ کړو یا بپری د اسمان سے ٹوٹے را غرزو. پا حقیقت کی پدی کی خام خا نخشتا د هر هاغ بند د پارا سوک چی اللہ تا رجوع کون کی دی. وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاوُودَ مِنَّا فَضْلًا يَا جِبَالُ أَوِّبِي مَعَهُ وَالطَّيْرِ وَأَلَنَّا لَهُ الْحَدِيدِ. مونگا داود علیہ السلام لا دخپل طرفنا ډیر فضل ور کړی وو. مونگا حکم وکړو چې اے غرونو داغ سره آواز یو کړی او هم دا حکم مونگا مرغو ته وکړو. مونگا وسپنا داغ د پاره نرم کړه. ان اعمل سابغات وقدر فی السرد واعملوا صالحا انی بما تعملون بصیر. چې تتری زغری جوړوا او داغی کڑائی ٹک پاندازہ سرک دا. اے آل داود نیک عمل کوئی تاسو چی سو عمل کوئی حغزو وینم گورم. وَلِسُلَيْمَانَ الرِّيحَ غُدُوُّهَا شَهْرٌ وَرَوَاحُهَا شَهْرٌ وَأَسَلْنَا لَهُ عَيْنَ الْقِطْرِ وَمِنَ الْجِنِّ مَنْ يَعْمَلُ بَيْنَ يَدَيْهِ بِإِذْنِ رَبِّهِ وَمَنْ يَزِغْ مِنْهُمْ عَنْ أَمْرِنَا نُذِقَهُ مِنْ عَذَابِ السَّعِيرِ. او د سلیمان علیہ السلام د پارا مونگا هوا تابع کړه. د سحر په وخت کې داغه مزل دیوی میاشتی دلاری همرا او د ماخام په وخت کې داغه مزل دیوی میاشتی دلاری همرا. مونگا داغه د پارا د ولی کړي شوی تانبې چینه اوبای والا او داسی پیریان مو داغو تابع کړل چې د خپل رب په حکم سره بای داغو په وړاندې کار کولو. په هغوی کې چې به چا زمونږ د حکم نه مخ اړوو هغه ته به مونږه د لمبوزن وور مزه ورسکوله. يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. هغوی با داغ دا پارا داغ دا مرزا سی زون جوڑول دنگی عبادیانی تصویرونا دلوی لوی حوز غندی لوخی او دخپل زینا نخوزی دن کی درانی درانی دیگونا. اے آل داود عمل کوئی دا شکر پا طریقہ باندی زما په بندگانو کې لک خلک شکر گزار دي. فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته الا دابة الارض تاكل من سأته فلما خر تبينت الجن ان لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين. بیا چې کله مونږه په سلیمان علیہ السلام باندې د مرگ فیصله وکړه او پیریانو ته داغه د مرگ پتا په بل هیڅ ذریعہ اونه لګیدا سیوا دهغه وینونه چې داغه همسایه خوړله. په دې طریقه چې کله سلیمان علیہ السلام را پریوتو نو پیریانو ته دا خبره ښکارا شوه چې کچری هغوی په غیب پوهېدلې نو د ذلت په دې عذاب کې به مبتلا نه وي. لقد كان لسبأ في مسكنهم آية جنتان عن يمين وشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور. د سبا د پارا داغوی په خپل کور کې یو نخه موجود وه. دو باغونه خی او گس اخته. خپل رب چې کم رزق در کړی دی هغه خورئ او د هغو شکر وباسئ. ملک خپا کی زده او پروردگار دی بخون کې. فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم
وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل. لیکن هغوی مخ واړو اخر دا چې موږ په هغوی بند ور اوښلو او سیلا مپی ور پرې خودو او د مخکینو دو باغونو په بدل کې مو ورلا دو نور داسې باغونه ورکړل چې په هغې کې د ترخو میو او د جوکی ونی وي او سلګي شان د بیر ونی. ذالک جزیناهم بما کفروا وهل نجازی الا الکفور. داوا د هغوی د کفر بدلا چې موږ ورله ورکړه او داسې بدلا مونږ د ناشکره انسان نه سیوا بل چاله نه ورکوو. وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي وأياما آمنين. او مونگا دهغوی او دهغوی دهاغ کلو پا منس کی چی مونگ پا کی برکتونه کی خودلی وو خکارا کلی عباد کلی وو او پا آغی که مو ده سفر فاصله پا یوا اندازه مقرر کلی وی پا ده لارو کی شپا او ورز خپا امن سر گرزی را گرزی. فقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. لكن هغوي ويل چه اي زمونگ ربا زمونگ ده سفرون فاصله اگده کرا هغوی پخپل پخپل ځان ظلم وکړو اخر دا چې موږ د هغوی نه قصه جوړ کړه او هغوی مو بالکل خوارو وارو کړل. یقینا په دې کې ډېرې نښې دي د هر هغه سړي دپاره چې ډېر صبر کوونکې او شکر ایستونکې وي. ولقد صدق عليهم ابليس ظنه فاتبعوه الا فريقا من المؤمنين. داغوی په معاملې کې ابلیس خپل ګمان صحیح اومندو او هغوی ټولو داغو پیروي وکړه سیوا د مؤمنانو د یوې وړې ډلې نه. وما كان له عليهم من سلطان الا لنعلم من يؤمن بالاخره ممن هو منها في شك وربك على كل شيء حفيظ. پا هغوی باندی شیطان تا سی اقتدار حاصل نو لیکن سی چی اوشو هغه د دید پارا اوشو چی مونگ دا معلوم وال غختل چی سوک دا آخرت منون که دے او سوک دا آخرت پا بارا کی پا شک کی دے ستا رب پا هر سیز نگران دے. قل ادعوا الذین زعمتم من دون اللہ لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دے مشرکانو تا او آیا چی را او بلے خپل حاغ معبودان کم چی تاسو دا اللہ نا بغیر خپل معبودان گنلی دی هغوی نه په اسمانونو کې د زرې همره د سسیز مالکان دي او نه په ځمکه کې. هغوی د اسمان او د ځمکې په ملکیت کې شریکان هم نه دي. په هغوی کې هیڅوک د الله مددگار هم نه دی. ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير. او د الله په دربار کې سفارش هم د چا د پاره فایده مند کې دی نشي بغیر د هغه کسنا چې د چا د پاره الله د سفارش اجازت ورکړي وي انتر دی پوری چی کلا د خلکو د زلونو نا یر لریشی نا غوی با د سفارش کون کو نا تپو سکڑی چی ستاسو رب سجواب درکلو. هغوی با اوائی چی ٹک جواب میلاو شوی دے
او هغه اوچت او لوی دی. قل من يرزقكم من السماوات والارض قل الله وانا او اياكم لعلى هدى او في ضلال مبين. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم د دوینه تپو سکړه د اسمانونو او د زمکه نه سوک تاسو لرزق تر کوي ورته وایا الله اوس په مونږه او په تاسو کې ضرور یو په هدایت باندې دی یا په ښکاره گمراهی کې پروت دی. قل لا تسألون عما اجرمنا ولا نسأل عما تعملون. هغوی ته وایا کم جرم چی مونږ کړی وی داغه تپوس با ستاسو نه کیږي او سو عمل چی تاسو کوی داغه تپوس با زمون نه کیږي. قل يجمع بيننا ربنا ثم يفتح بيننا بالحق وهو الفتاح العليم. وایا زمونږ ربا مونږ را جمع کړی بیا به زمونږ په مینس کې ټیک ټیک فیصله وکړي هغه داسې زبردست حاکم دی چې په هر څه پوه دی. قل اروني الذين الحقتم به شركاء كلا بل هو الله العزيز الحكيم. دوی ته وایا لکه ماته هغه هستیانی راوخی کوم چې تاسو داغ سره شریکان کړی دي هرگز نه زبردست او پوها خو بس هم خاص هغه الله دی. وما ارسلناك الا كافتا للناس بشيرا ونذيرا ولكن اكثر الناس لا يعلمون. او اي نبي صلى الله عليه وسلم مونږ ته د ټولو انسانانو دپاره زیره ورکوونکې او یرونکې لیږلې یې لیکن اکثر خلک پوهیږي نه. ویقولون متى هذا الوعد ان کنتم صادقین. دا خلک تاسو ته وایي چې هغه د قیامت وعده به کله پوره کیږي که تاسو رښتینی یې. قل لکم عاد يوم لا تستأخرون عنه ساعة ولا تستقدمون. ورته وایا چې ستاسو د پاره د یوې داسې ورځې نیټه مقرر ده چې د هغې په راتلو کې تاسو نه یو ساعت وروستوالی کولی شئ او نه یو ساعت مخکې راوستلی شئ. وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين. دا کافران وای چې مونږه هرگز دا قرآن نه منو او نه هغه کتاب منو کم چې د دینه مخکې راغلی دی کاش چې ته د دوی حال په هغه وخت کې ووینې کله چې دا ظالمان د خپل رب په دربار کې ولاړ وي په هغه وخت کې به دوی په یو بل الزامونه لګوي کم خلک چې په دنیا کې دباو ساتلی شوی وو هغوی به ځان غټ ګڼونکو خلکو ته وایي چې کچری تاسو نه وای نو مونږ به مؤمنان وې. قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين. هغه ځان غټ ګړون کې خلک با دغه دباو ساتلو شو خلکو ته جواب ورکړي آیا مونږ تاسو د هغه هدایت نه منی کړی وای کم چې تاسو ته راغلی وو نه بلکې تاسو په خپله مجرمان وای. وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكر الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا
وَأَسَرُّوا النَّدَامَةَ لَمَّا رَأَوُا الْعَذَابَ وَجَعَلْنَا الْأَغْلَالَ فِي أَعْنَاقِ الَّذِينَ كَفَرُوا هَلْ يُجْزَوْنَ إِلَّا مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ هغه د باوساتلې شوی خلک با د غزان غټون کو خلکو ته وایي نه بلکې د شپې ورځې مکرونه وو چې تاسو به مونږ ته ویناګانې کولې چې مونږ دې د الله سره کفر وکړو او نور څوک دې د هغه سره شریکان جوړ کړو اخر چې کله دا خلک عذاب وویني نو په خپلو زړونو کې به خپیمانه وي او مونږ به د دې کافرانو په غاړو کې پټۍ اچوو آیا خلکو ته د دې نه سوا بله څه بدله ورکړې کیدی شي چې څنګه عملونه د هغوی وو هم هغسې بدله دي بیا مونږ وما أرسلنا في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا بما أرسلتم به كافرون هسکل داسی ندشوی چمونگا یو کلی تا یو خبردارون کے لے گلی وی او دہاغ کلی مالدارو خلکو دا نوی ویلی چی کم پیغام تارا وڑے دے حق مونگا نمنو وقالو نحن اکثر اموالا و اولادا و ما نحن بمعذبین هغوی ہمیشہ دا ویلی دی چمونگا ستا سنا زیاد مال او اولاد لرو او مونگا هرگز سزا مندون کی نیو قل ان ربی یبسط الرزق لمن یشاء و یقدر ولیکن اکثر الناس لا یعلمون اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دوی تا او آیا چیز ما رب چاہتا فراخ رزق ورکول غواړي هغه له فراخ ورکوي او چې چاله محدود رزق ورکول غواړي هغه له محدود ورکوي لیکن اکثر خلک د دې په حقیقت نه پوهیږي وما اموالکم ولا اولادکم بالتی تقربکم عندنا زلفا إلا من آمن وعمل صالحا فأولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا وهم في الغرفات آمنون دا ستاسو دولت او ستاسو اولاد نه دی چې تاسو مونږ ته رانږدې کوي ہاں چی سوک ایمان راوڑی او نیک عمل اکڑی دا خلق دے چی دا دوی دا پارا دا دوی دا عمل دو چند بدل دا او دوی با پا دنگو لوڑو مانو کی پا اتمینان سر اوسی والذین یسعون فی آیاتنا معاجزین اولائک فی العذاب محضرون پاتشو حاغ خلق چې زمون د آیاتونو د خکته کولو د پاره کوششونه کوي نو هغوی با په عذاب کې اختوي قل ان ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له وما انفقتم من شيء فهو يخلفه وَهُوَ خَيْرُ الرَّازِقِينَ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دوی تا اوایا زما رب پخپلو بندگانو کی چی چالا غواڑی فراخ رزق ورکوی او چی چالا غواڑی مادود رزق ورکوی سی چی تاسو خرچ کوای هم حغا داغے پزے تاسو لا نور درکوی حغا دا طولو رزق ورکون کنا بہتر رزق ورکون کے دے ويوم يحشرهم جميعا ثم يقول للملائكة أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون او په کوم ورځ چې هغه ټول انسانان را جمع کړي بیا به د فرښتونو تپوس وکړي آیا دې خلکو ستاسو عبادت کولو
قالوا سبحانك أنت ولينا من دونهم بل كانوا يعبدون الجن أكثرهم بهم مؤمنون نو آغوی با جواب ورکڑی پاک دے ستا ذات زمون تعلق خو ستا سر دے نچی دا دے خلق سرا پا اصل کی دوی با زمونگا نا بلکہ دا پیریانو عبادت کولو پدوی کی اکثر خلقو پاغوی باندی ایمان راوڑے وو فاليوم لا يملك بعضكم لبعض نفعا ولا ضرا ونقول للذين ظلموا ذوقوا ونقول للذين ظلموا ذوقوا عذاب النار التي كنتم بها تكذبون پاغ وقت کی با مونگا اوایو چنن پتا سو کی نہ سوک چاہتا فائدہ رسولی شی او نہ نقصان او ظالمانو تب اوایو چی اس د دوزخ د هاغ عذاب مزہ اسکے چی تاسو با دروغ گنلو وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ قَالُوا مَا هَذَا إِلَّا رَجُلٌ يُرِيدُ أَن يَصُدَّكُمْ قَالُوا مَا هَذَا إِلَّا رَجُلٌ يُرِيدُ أَن يَصُدَّكُمْ عَمَّا كَانَ يَعْبُدُ آبَاؤُكُمْ وَقَالُوا مَا هَذَا إِلَّا إِفْكٌ مُفْتَرَى وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِلْحَقِّ لَمَّا جَاءَهُمْ إِنْ هَذَا إِلَّا سِحْرٌ مُبِينٌ دے خلقو تچی کل زمونگا صفا آیاتونا اورولی کیگی نو دوی وائی چی دا سڑے خو بس دا غواڑی چی تاسو دا هاغا معبودانونا واڑوی دا کمو عبادت چی ستاسو پلار نکنو کولو وائی چی دا قرآن خو تش دروغ دی دا زان جوڑ کلی شوی دے کافرانو تا چی کل حق راغے نو دوی اویل چی دا خو خکارا جادو دے وما آتیناهم من كتب يدرسونها وما أرسلنا إليهم قبلك من نذير حالانکہ دے خلکتا مونگا نا اول سی کتاب ور کرے وہ چگنی حغد دوی الولی او نمو ورتا ستان مخ کی سوک خبردارا ان کی ور لے گلے وہ وكذب الذين من قبلهم وما بلغوا معشار ما آتيناهم فكذبوا رسلي فكيف كان نكير د دوی نه مخکینو خلکو دروغ گنل دی سچ مونگا هغوی لور کړیو دا غی لسم برخی ته هم دوی نه رسیدلی لیکن کله چې هغوی زمونږ رسولان دروغ وګڼل نو وګورا چې زمونږ سزا څومره سخت وا قل انما اعظكم بواحده ان تقوموا لله مثنا وفرادا ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنه إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دوی تا اوایا چې زو تاسو ته بس د یوې خبرې نصیحت کوم د الله د پارا تاسو یو یو او دو دو یو زی شی او خپل دماغ کو جنگوي او سوچ وکړي ستاسو په ملګری کې اخر داسې کم خبره ده چې هغه د لیونتوب وي هغه خو د یو سخت عذاب دراتلو نه مخکی مخکی ستاسو د پاره خبردارون کې دی قل ما سالتکم من اجر فهو لكم ان اجری الا علی الله وهو على كل شيء شهید دوی ته وایا کچری ما ستاسو نه سو اجر غفتلی وی نو هغه دی ستاسو مبارک شي زما اجر خود الله په ذمہ دے او هغه په هر سیس باندې گوا دے قل
ان ربي يقذف بالحق علام الغيوب دوی ته وایا زما رب ماتا حق په زړه کې راچوي او هغه په ټولو پټو حقیقتونو ښه عالم دی قل جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد وایا حق راغ او اس باطل هیڅ نشي کولای قل ان ضللت فانما اضل على نفسي وان اهتديت فبما يوحي الي ربي انه سميع قريب وایا کز بیلاری شویم نو زما د بیلاری کې دو وبال پما دی او کزو پسملاریم نو دا د هاغه وحی وجدا کوم چې زما رب پما باندې نازلوي هغه هر سو اوري او ډیر نږدې دی ولو ترى اذ فزعوا فلا فوت واخذوا من مكان قريب کاش چې ته دا خلک په هغه وخت کې ووینې کله چې دوی په یره یره ګرځي او د بچ کې دو رو ګدر بچرتا نه مومي بلکې د نږدې نه برانی ولی کیږي وقالوا آمنا به وأنا لهم التناوش من مكان بعيد پاغه وخت کې با دوی وایي چې مونږه د رسول په تعلیم باندې ایمان راوړو حالکه اوس لری پاتې شوی سیز چرته په لاس راتلی شي وقد كفروا به من قبل ويقذفون بالغيب من مكان بعيد د دین مخ کی دوی کفر کړي وو او بے تحقیق بای نوی دوی خبری کوله وحیل بینهم و بین ما یشتهون کما فعل بی اشیاعهم من قبل انهم كانوا في شك مريب په هغه وخت کې چې با دوی د کم سیس ارزو کوي دا غې نه با محروم کړی کیږي لکه څنګه چې با د دوی مخکینی ملګری محروم کړی شوی وي بشکا دوی په لوی گمراه کون شک کې پراته وو